بسم الله الرحمن الرحیم. په رستونی ویډیو کې مونږه انزرټ ټیپ ختم کړو. نن چې مونږ کوم ټیپ به وایو نو ډیزاین ټیپ دی. دراصل ډیزاین ټیپ چې کوم دی مونږ سره په 2007 2010 آفیس ورژن کې دی. دا فیچر مونږ سره نه دی شامل. دا چې کوم مونږ سره شامل شوی دی په کوم آفیس ورژن کې نه 2010 نه پس چې کوم انورډ ورژن دي 2016 2022 21 ایټسټرا دا په مونږ سره پاره کې بیا شامل شوی دي. دی ډیزاین ټیپ کې مونږ سره فارمیټ دی د پیج د پاره چې هغه مونږ سره مشتمل دی په تیم باندې. تیم دراصل چې کله افیکټ فونټ او کلرز رايوځای شي نو دا مونږ سره یو تیم جوړ کی او کدلته نو مونږ یو تیم اپلای کو نو په ټول ورډز کې چې کوم ځای کې کلرز دي مونږ سره هغه به چینج کیږي. ډایرکټ دلته کې راشي یو رینډم ټیکسټ په واخلو. دا رینډم ټیکسټ شو او بیا دله پیج کلر بوله ورکو تکي یو هیډینګز په روم باندې واخلو. هیډینګز شدا د ماوس په شکل دا یو ډاکومنٹ شما سره کنټرول شیفټ سره دی ما سکو एक्सटेंड को साइज में वाला सेव को हाँ और दिमा हेडिंग तम दिल तक कन्वर्ट को हेडिंग 1 था और बिहार आजम डिज़ाइन टेप था ज़रा लम और दिलम अब फेज ला कलर वर्क को दिल तक दा यो ब्लू कलर शो ब्लू रेश कलर शो और दिल तक राश थीम पे उस अप्लाई का दा गोरा दा थीम से की चेंज की और सारा जी दिल तक दा मुसरा से दी की मुसरा د فونټ سایز او د هغې افیکټ هم موجود دی. کلرز پکې هم پراته دي، افیکټ پکې هم پروت دی. د دې ته دا تیم وایي. دلته کې هم که چېرې مونږ راشو او دې ځای نه مونږ یو تیم چینج کړو نو ټول په ورډز کې چې کوم ځای کې مونږ سره په کم ټیپ کې را تیمز پراته دي دا مونږ سره څه کېږي دا مونږ سره چینج کېږي. دلته کې زه راځم ګورم هوم ټیپ او دې ځای کې دا مونږ سره تیم دی. ټیکسټ سوري دا دی تیم کلرز دی مونږ سره دې ځای ته وګوره دا دې کلر ایمیج کوي لږ ګوره. بیا زه دلته کې راځم او دې له زه دې ځای کې دا کلر چینج کوم. ګرین مې کړل ټول بلو ګرین شو. دې ځای ته راشه دا څه شو دا ټول بلو ګرین ته کنورټ شو. دا تیم کار مونږ سره دلته کې یو ډاکومنټس لسه کولی یو په ایز ا هول کلر فونټ افیکټ راوځي شي مونږ یو ریفلیکټ تیم ولا ورکو. ها دې ځنه ډایرکټ ولا یو فونټ هم ورکول شي چې موږ سره په ورلد کې موجود هم دی. خو دې ځای نه بس ډایرکټ سدي د تیم نه چې په تیم کې موږ سره د کلیکشن پورا پروت دی. دلته نه موږ ډایرکټ ورکول شو. بیا ورپسې بل لذي پیراګراف سپیسینګ مراد دا چې د پیراګراف ومنځ کې به دا سپیس پیدا کوي. کنټرول A سلیکټ آل او دې ته ټایټ اوپن ریلیکس کا کسٹم کې برابر نه کسٹم کې خپل سایز او ټوټل دلته نه دا برابرۍ لیفت رائټ باټم ایټسټرا الاینمنٹ ولا ورکول شي. دلته کې دی پورا ګروپ دی یو ګروپ شکل کې دا پورا منیج سټایل مینیج کول شي. بیا ورپسې دا افیکټ د افیکټ مونږ سره کار دراصل شیپ سره کوي. شیپ دلته نه انزرټ ټیم نو شیپ راوچتوم او دا افیکټ په اپلای کوم چې دا څنګه زموږ په فونټ کې او په یو ډاکومنټس کې داسې کې افیکټ کېږي. یو بلیک کلر ولا ورکوم. دلته کې بیا راشه لیوټ ته ډیزاین ټیپ ته او ډیزاین والا یو افیکټ ورکا select design effect معمولی شانتی یو لیس موومنٹ پتا کوي دې ته افیکټ وایي. اوکې دا مې په اپلای کو نو دا شیپ سره موږ کار کوي. دا موږ شیپ سره دی پوره خبرې هم کړې. بل ورپسې راځي سیټ از ډیفالټ مراد داري که دلته کې پر خپل ډاکومنټ کې زما یو تیم بار په کار راځي او زه بار یوز کوم نو دلته کې زه رالم زما د تیم په کار شو. اوکې دې زما په کار شو او زه راځم دا کلوز کوم د خپل ډاکومنټس دې مې کلوز کو. بیا رالم دلته کې مې کولاو کو دا ډاکومنټس ورډز
او دلته کې زه کلیک کوم equal to RMB دا موږ سره بای ډیفالت خپل هغه رالی چې کم دلته کې موږ سره کلیبري باډي ده سایز وغیره وغیره که زه چېرې وغواړم د ډیزاین ټیب نه یو خپل فونټ تیم خوښ کم او هغه زه بار بار په یو ډاکومنټس په دې ډاکومنټس کې ځان سره وساتم بالکل یې کولی شم زه ته به راشم پیج کلر به ورکړم یو دا پیج کلر شو او زما د تیم خوښ شو ارګینیک شو کم یو وي ریټروسپیکټ شو سلایس والا شو دا زما خوښ شو او زه دلته کې به راځم سیټ از ډیفالت باندې کلیک کم دا به یس کم څنګه یس کم د فونټ دا چې کوم ډیزاین دی نه ډیزاین سره ایمیج کې دا زه کلوز کوم دلته کې اوکې دا مې کلوز کوم ډونټ سیو بیا مې کولاو که دلته کې او دلته کې is equal to RAND کم یو فونټ ما ورکړو هلته نه ما خوښ کړو نو هغه موږ سره څه شو دوباره دلته کې راغلی نو دا موږ سره د سیټ از ډیفالت کار دی دلته کې پر ډیزاین ټیب کې اوکې دا ویډیو نن د دې لیکچر لپاره کافي ده نیکسټ ویډیو پیج بیک ګراوند باندې